ويندو دبليو وال تبل ار سي اوكي انتر بكاي دا سورال سیمپل اسان طریقہ دا ڈیجیٹل بوکے چ نیو ڈاکومنٹ بکولا اوکے اوکے دا سیمپل طریقہ دا لول 2 جما سره دا ان سی دی چی 54 22 6 0 99 دا زمو سره مختلف نمبر دی ګور اتا خمر کرو مختلف نمبر دی مر کرو مثلا زوس غواړ ما چې بده کې کوم غټ انسان دا ټولو هغه دې ټولو په سر راشي نو تاسو بدار ډایرک کنټرول ا کوي تاسو سره سلیکټ شو ټول را بشي 60 60 کمانډ داري بده کې مثلا تاسو ډیسندینګ کوي ډیسندینګ او انسندینګ ډیسندینګ دا مطلب د چې تاسو سره په دې نمبرو کې کوم غټ نمبر دا هغه تاسو سره په سر مند راشي په एग्जाम زمو سره داري دا زمو سره نمبر دی ها اوکي دا به ډیسندینګ تا وړوي دا به سلیکټ کړئ اوکے زمو سره په دې نمبر کې د ټول نغټ نمبر 99 ملي تاسو غواړئ چې ټول نور کوټ نمبر په دې کې زمو سره په سر راشي تاسو به واپس دې تراشي او په دې کې به اسینډینګ واپس اپلای کړئ اوکے نو می اپلای کو نا سیمپل طریقه دا ګورې زمو سره ټول نور کې انسا هغه 0 دی به سي 2 دی 5 دی نا سیمپل طریقه دا مرګ اوکے